ساوند یو ګوره البته کوم صورت حال دی البته کوم ظلم کوم جبر دا دی په خلاف کوم صورت حال البته او دا دی په بنیاد باندې مونږه تیر ورځ فزای فزای پس دا دی په بنیاد مونږه بل ورځ هم د سفېستري چوک کې یو احتجاجي ناشته وکړه او خبرې وکړې مشر منظور پښتین صاحب هم خبرې وکړې دکه چې د پاکستان په هر ګوټ کې چې څونه ضعیفې پښتانه وو په جنوبي پښتونخوا کې وو په خیبر پښتونخوا کې وو هر ځای کې احتجاجونه وشول او هغه سلسله جاري ده لاله نړۍ په ګوټ ګوټ کې اوسه پورې په کینیډا کې په هالینډ کې مختلف ځایونو کې په کابل کې احتجاجونه وشول او لاره روان دي سبا هم څه احتجاجونه دي سبا په لندن کې د پارلمان مخې ته احتجاج دی د دې ټول احتجاجونه یو بنیادي دغه دا دی چې دا کومه واقعه شوې ده نه صرف د دې غندنه بلکې د دې واقعې سره تړلې چې کوم سلسله اوس شروع شوې ده د هغې هم بندیز اوس چې کومه واقعه دې وکړه او دنیا ته دا ښایي چې او ډېر په تکلیف سره خو په هر پاکستان کې څونه میډیا د هغې ټولو کې هغې داسې وایي چې د پی ټی ایم او د ریاست مامین کې شخړه اوس المیه دا ده چې کوم کوم کس بې وسلې وي چې کوم کس سره وسله لاس کې نه وي هغه څنګه د بل کس سره شخړه کولی شي هغه څنګه هغه ډزې کولی شي بغیر اصلي ډزې په صرف پاکستان کې تاسو لیدل شي بل یو ځای کې بغیر اصلي ډزې نه کېږي دا پر امنا احتجاجیان چې دي په دې ډزې وکړې شوې په درجنونو خلک چې کوم دي زخمیان شو دیارلس کسان پکې مړه شو او لا نور به پکې دغه کېږي ځکه چې ګسبندیز دی کرفیو ده هغه نه دی لرې کړی شوی هغه ماحول داسې جوړ کړ چې په سبا باندې کوم خلک چې ور روان وو هغه احتجاج هغه پرلت کې د محسن داوړ چې اعلان وکړو د هغې په حساب غوښتو کې د ټانک ډی آی خان او په بنو کې ګرفتاری وشوې په ډی آی خان کې واپس کړه بیا په هغې په کورونو نن هم چاپی روانې دي زمونږ مرکزي ملګری دی مولانا طاهر صاحب داغه په کور باندې نن بیا ورغلل دکه سه په سواد کې زمونږ ملګری دی داغه په کور باندې ورغلل او په درځونو نه په بنو کې چې کوم کې رفتار کړي وغه هری پور جیل ته ولېګل اوس په دې ټول هر څه کې کوي او ریاست نه سودا ته پوسو کې چې دا کورمه احتجاجیان چې دي دی خو پرلت ته نه روانو نو دا څه سکیږي دا څه سره روان دي چې دغه دومره غټ سزا تاسو ورکوي چې کورم نه احتجاجیان یا چې څوک دا اراده مو کې چې دی احتجاج کې مونږ حساب کړو تاسو دا دی په کور باندې چاپی اچوي تاسو په درځلونو باندې فوجیانو کمانډو زو دغه بوزه یې په کور په هغه علاقه باندې یو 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 یره یو تر هتی روي دا ټول سلسله لا روانه ده څنګه چې منظور پښین ته په خپل دغه کې وي چې دا سلسله دی روانه کړې ده او دې د دې اوس دا خیال دی چې د پی ټی آی چې مونږ د ګوندونو سره څه دغه نشته خو د هغې د لارې دی خپل د مقصد خبرې چې دي هغه په پارلمان کې راغورځي د هغې د لارې دی اوس یو بل بل پیش کوي چې د محسن دی د پارلمان نه سیټ ختم کړی شي زه بار بار دا وایي چې دا دوه کسان علي وزیر او محسن داوړ ډزو له راغلي وو په دغه باندې یو د عقل او د کامن سنس خبره دا ده چې یو کس وسلواله مبارزه کې یقین ساتي هغه ټوپکه لي او غر ته خېږي هغه پارلمان ته نه ځي نو یو کس چې پارلمان ته تللی دی هغه بیا څنګه درځي ستا په چیک پوسټ باندې حمله کوي د هغه سره هغه بې وسلې ځوانان کم عمره ځوانان تاسو وګورئ چې کوم وژلي شوي دي کوم زخمیان دي په هسپتالونو کې پراته دي هغه څنګه تا سره درځي او دې خبرې ته ودرېږي نو دا ټوله سلسله دا ټول واقعات چې دي د دې بنیاد دی چې مونږ نن دا پرلت نن سوچ وکړو چې دا ضروري دی دا دلته پرلت هم پکار دی دا به جنوبي پښتونخوا کې هم پکار دی دا هر هغه ځای کې پکار دی چرته چرته چې پښتانه میشته دي اوسېږي هلته پښتنو په پاکستان کې میشته پښتنو ژوند هغه ټول چانه پټ نه دی زمونږ پکار نه ده چې زمونږ حافظه دومره کمزوري شي چې مونږ ته دا نه پته چې زمونږ سره زمونږ قوم سره څومره ظلمونه په دې ریاست کې وشول په وسایلو باندې دا څه اختیار دی بیا کوم ځای کې چې مونږ د حق خبره کړې ده هغه بیا د بابړې موقعه وه هغه بیا بله وه هغه په کیسهخانه کې وه هر ځای کې وه د پاکستان جوړېدو نه اول د پاکستان جوړېدو نه پس چې کله کله د حق خبره شوې ده د سوله ییزې مبارزې خبره شوې ده په هغې باندې حمله شوې ده خلک وژلي شوي دي او بیا پټ کړي شوي دي
دا خودی ټیکنالوژي ته پښتانه دا واټی چې دا خلک را پیدا کی دا خلک پته ولګي چې کوم ځای کې شهیدان شوی دي کدي د میډیا بلیک اؤټ کې نه پات ټولنیز رسنو په سوشل میډیا راشي چې څوک څوک وجلی شوی دي څونه کسان وجلی شوی دي دی په څونه پورې دا خلک ویری اوتره هی په دغه باندې میډیا کې به دی په خلکو تماشې کیږي چې کم کس د محسن داوود انټرویو دغه کړی و هغه کس ته تړکی د جی او سی د انویسټیګیشن تړکی هغه باندې یری تر هی هغه ته ټلیفونان هغه ته د اوچتې دو تړکی یا چې کم کس د بنو احتجاج له کوریج ورکوي هغه هغه خبریال ګوهر وزیر اوچتول هغه هغه هم گرفتارول دا د کم ځای په قانون کې راځي د پاکستان چې کوم بنیادی آئین دی دا هغې لاندې د آیا دا راځي چې پورم نه احتجاجانو باندې ډزې بیا چې څوک د هغوی خبر نشر کوي هغې ته دړکې او چې څوک نشر کړي هغه بیا جیل ته بوتلوي دا ټول هغه ظلمونه دي دا ټول هغه هغه جبر دی په دې ریاست کې د پښتنو سره چې کوم لا ختم نه دی لا روان دی او د دې ټولو د بندیز دپاره د دې ټولو دپاره مونږ زمونږ څنګه چې مشر په خپل لایف کې مو وي چې زمونږ خپل بنیادي چې کوم ډیمانډ دي یا غوښتنې دي د پیر پښتون ګورنه ګورنه هغه به وي خو د هغې سره د دې موقع د دې حالاتو او د دې واقعې مطابق زمونږ یو څو مطالبې دي او هغه دې پرلتونو کې مونږ یې کړو چې تاسو ټول چېرته هم خبره کوئ لیک کوئ پوسټ کوئ چا سره هم دغه کوئ چې تاسو ته پته وي زمونږ اولنۍ مطالبه دا ده چې علي وزیر دې فوراً رها کړی شي علي وزیر د قربانو یو سلسله ده او یو داسې کس باندې تاسو د ترهګرۍ الزام لګوئ چې کوم د ترهګرۍ د وجې نه خپل د کور شپاړس یا اوولس کسان بیللي دي چې هغې کې د هغه پلار د هغه ورور د هغه ترونه د هغه تره بچي ټول شامل دي یو داسې کس باندې د ترهګرۍ الزام لګوئ چې هغه دومره ترهګرۍ کې خپل کاروبار خپل مارکیټونه هر څو بیلل اوم د ملټري د لاس اوم د ملټنس د لاس ځوانو د لاس هغه بیا هم قرام نه و هغه بیا هم د پښتون ژغورنی غورځنګ د لارې یو سوله ییز مبارزه حصه و هغه بیا هم پارلمان ته لاړه ده د لا د لارې خپل د حقوقو مبارزه کوي په داسې کس باندې د ترهګرۍ الزام لګې په داسې کس باندې بوګس ایف آی آر کې او هغه جیل ته بوځي او بل مهمه خبره هغه د شوګر مریض دی هغه نه جوړه دی هغه کدی په چې ظلم یا سم جبر چې کوي او کنه کوي چې دا هغه په وخت باندې علاج نه کیږي او په وخت دوایانې نه خوري هغه باسې هم هغه په تکلیف رسي نو دا مطالبه ده چې علي وزیر دې فوراً نه مخکې هغه رها کړی شي دا هغه سره چې کوم خلک هلته په خړ کمر کې گرفتار شوي دي هغه هم ټول دې رها کړی شي او دا هغې سره چې کوم خلک چې کوم د محسن داوړ ده پرلس د اعلان نه پس پټان کې په دی احسان کې یا په بنو کې د دې پرلس حصه جوړېدل د تلل غوښتل او اراده یې کړې وه هغه ټول عہدیداران که هغه حاجي سمد صاحب دی که هغه ندی مسکر دی که هغه بلال محسود دی هغه ټول ډېر خلک دي په هغې کې ډېرو نومونه به مالا شاید نه راځي خو په درزنونو کسان یې بوتلي دي او دا درزنونو کسان په کار ده چې ټول رها کړي شي دې باندې چې کوم بوګ سه فیاري شي یا ټول دې لرې کړي شي د دې هر څه سره تاسو ته دا پته پکار ده چې کرفیو یا ګرز بندیز اوسه پورې دی دکه کرفیو یا ګرز بندیز لرې کول ډېر مهم دي دا د روژې میاشت ده که دا مسلمانان ځان ته وایي د دې ته دا پته پکار ده چې د دې ګرز بندیز د وجې نه د دې کرفیو د وجې نه هغه خلک به خپل رزق له څه کوي کم ځای ته به ځي دا چې کوم خلک زخمیان دي چې کوم خلک دغه دي د دې ګرز بندیز د وجې نه دا ډېر خلک مړه شو که دا نو شو په هغه وخت باندې صرف درې کسان مړو خو د دې کرفیو د دې ګرز بندیز د وجې نه هغه زخمیان دې حالت ته ورسېدل چې هغه مړه شو نور مړه کېدل نه دي پکار نور پکار ده چې دا ګرز بندیز دا کرفیو دې ختمه کړي شي هلته دې ټلیفون لاینونه آزاد کړي شي چې پته ولګي هلته څه روان دي څه کېږي خلک دې پرېښودل شي که هغه پرلت ته هلته ځي که هغه پرلت ته دلته راځي محسن داوړ ته هیڅ قسمه نقصان نه رسي محسن داوړ په حوالې سره کوم بل چې دې د پی ټی آی د لاره دغه کوي پیش کوي یا پکار دی چې هغه وغندلې شي او سیاسي ګوندونو ته هم دا سوچ پکار دی چې دا داسې نه ده چې نن که دلته دي موږ سره کوم ظلم کوي نو دا سبا دې سر نه دي نه به کوي د دې ریاست تاریخ پاتې شوی دی چې دې سیټنګ وزیر اعظم پانسی کړی دی بټو صاحب دې سیټنګ وزیر اعظم گرفتار کړی دی نواز شریف دې سیټنګ وزیر اعظم باندې په جیل کې جاړوګانی والی دي
دا د دې ریاست تاریخ پاتې شوی دی. نو داسې نه ده چې کوم شی موږ سره کیږي به سبا دې ګوندونو سره نه کیږي. او د ګوندونو ډېر مثبت رویه هم مخې ته راغلې ده، که هغه عوامي نېشنل ګوند دی، که هغه د پاکستان پیپلز پارټي ده، که هغه عوامي ورکر پارټي ده، او که هغه نور ګوندونه دي. د پی ایم ایل این هم د خواجه آصف صاحب ډېر مثبت بیان دی. زه وایم چې دې وخت کې په پاکستان کې دننه چې څونه سیاسي قوتونه دي، څونه چې دې وخت کې ګوندونه دي، هغې ته دغه ته رامخکې کېدل پکار دي د پی ټی ایم سپورټ له. او موږ د دې ټولو غوښتنو کې یو مهمه غوښتنه دا هم ده چې د دې واقعې دي، موږ خو دی وایي چې موږ باندې حمله شوې ده، چې څوک چا حمله کړې هغې بیا د کمیشنونو غوښتنه نه کوي، د پلټنو غوښتنه نه کوي. نو موږ وایو چې دا دې پراپرلي انویسټیګیټ شي، د دې دې سینیټ کمیټي پراپر جوړه کړي شي، فیکټ فائنډنګ کمیټي دې جوړه شي، د سینیټ غړي پکې امپارشل خلک پکې، او هغې دا پلټنه وکړي، دا انویسټیګیټ کړي چې آیا د خړ کمر په واقعې کې څوک ګرم و، چا حمله کړې ده، چا سره ټوپکې وي، چا ډزې کړې وي. او دا خلک چې بیا کوم شهیدان کړي شوي دي، نو یو غوښتنه دا ده چې دا هر څه چې معلوم شي هغه په فرض وکړي، چې دا ماشومان، دا ځوانان، دا سړي، دا خلک چې شهیدان کړي دي، چې دې ټولو ته سزا ورکړي شي، چې په روان وخت کې څوک داسې د پښتنو قتل عام دا نسل خوشي کوي چې دې خبرو ته سوچ کوي. بیا په دې ریاست کې د دې ریاست د شروع کېدو نه اگزیکټلی کال پس په پښتنو په بابړې کې د هغې قتل عام وشو، او یو دا سلسله بیا روانه ده. بیا کله د ای پی ایس په شکل کې کېږي، کله د کوټه د وکیلانو په شکل کې کېږي، کله د دماکو په شکل کې کېږي، کله د خیبر بازار دماکوي، کله د مینا بازار دماکوي، کله د باچا خان یونیورسټي واقعي. دا ټولې واقعات چې دي دا داسې نه ده چې دا داسې کېږي چې بس یو وخت راشي او وشي. دا نسل خوشي ده. موږ وایو چې په دې ریاست کې د پښتنو دا نسل خوشي دا دې بند کړي شي، او مخصوصا په دې واقعیا کې چې ملوث خلک هغې ته دې سزا ورکړي شي. زه به یو ځل بیا دا ټول دیمانچ تاسو ته په لنډه کې راغونډ کړم. اول علي وزیر ترې هاکړي شي، او هغه سره چې هغه وخت هم ګرفتار کړي شوي وو، او د هغې نه پس چې کوم خلک ګرفتار کړي شوي دي پر لږ حصه اغوستو باندې په ټانګ ډي آی خان او په بنو کې، دا دې ټولو خلک ترې هاکړي شي، د دې دې ایف آی آر یا بوګس ایف آی آر ختم کړي شي. دریمه کرفیو یا ګرزبندیز دې ختم کړي شي. دریمه د محسن داوړ حفاظت دي وشي، هغه ته هیڅ قسم نقصان نه دی پکار. دغه خلاف چې کوم بل راغلی دی هغه دې هم سوچ کې پرې وکړي چې دا نه دي کول پکار، او ټول ګوندونه دې د دې غندنه وکړي. ټول نه مهم چې یو د سینیټ او پارلماني کمیټي، فیکټ فائنډنګ کمیټي جوړه کړي چې دې حالاتو پلټنه وکړي. او د ټولو نه مهمه چې کوم مشر خو بیان نه کړه، خو زه ساتي توګه یو سیاسي ورکر په حیث دا ګڼم چې دا وخت داسې راغلی دی چې موږ د سیاسي ګوندونو نه خو غوښتنه کوو چې هغه دې ټول رایوځی شي د پاکستان په بنیاد باندې، چې هغه سندھی دی، بلوچ دی، پنجابي دی، هر څوک دی، هغه خو ډېره مهمه ده چې هغې ګوندونه رایوځی شي. زموږ سره دې وخت کې دې سخت وخت کې موږ سره ودرېږي د پښتون ژغورنې غورځنګ سره. خو د دې ټولو نه اهم شی چې کوم دی، هغه د پښتنو هغه کمپاله دي، هغه مذهبي ګوندونه دي، هغه هر سیاسي مشر دی، هر سیاسي ګوند دی، هغه په کار دی. دا وخت داسې راغلی دی چې یو لویا ولسي کامي جرګه راغوښتل شي، یو لویا ولسي کامي جرګه به بنیاد جوړېږي چې د دې ریاست سره واضح الفاظو کې خبر وشي، د دې ریاست سره واضح الفاظو کې د دې حوالې سره خبر وشي چې زما د ده سره رشته د دې ریاست سره د عمراني معاهده ده، د دې ریاست آئین دی، د هغې په بنیاد زما د حقوقو څه سلسله ده. آیا که زه د حق خبره کوم، زه د حق د غوښتنې خبره کوم، نو ما سره به دا عمل جاری وي؟ گرفتار کا، اوجنا، اوها، دلته که یو متمامخیل صاحب ما ولیدو، صرف دا جرم دی چې هغه ګوا دی، عینی شاهد دی، زمونږ د مرکزي یو لیډر چې ووژلی شو ارمان لوڼی، د هغه د واقعې عینی شاهد دی. ظلم جبر پیدا دی چې هغه ووهلی شو، په رڼا ورځ پوتلی شو، هغه وټکول شو، په هغه باندې ظلم وشو، جبر پرې وشو. هغه نن بیا هم دلته دا دی احتجاج کې ناستې، که د دې دا خیال چې وجلو سره، وهلو سره، ټکولو سره، جبر کولو سره، گرفتار کولو سره، ایف آی آر کولو سره، ای سی ایل کولو سره به زموږ د خلکو همت یا حوصله وبیلي، نو داسې بالکل نه ده. دلته هر پیغله، دلته هر ځوان، هر مشر، هر کشر په دې همت او حوصله لري، دا جذبه لري چې د خپل کام ژغورنه کول دي. تاسو ما سره یو ژمنه وکړئ، زه په دې باندې ختموم.
يوجمنا بمدين برلد كي كونن او لاس بقول كتوشي مونغا با تاسلاس بجر كيرون مونغا با ترهاغ وقت بوري تاس ماي ما بسي تا برلد جاري ساتو چې د دې واکي پلټنه نه شوي دا بوګس اف آی آر نه لري کړی شوی علي وزیر نه یې رها کړی شوی څونه چې ګرفتار ملګري دي هغه ټول نه یې رها کړی شوی کرستندیز نه یې ختم کړی شوی او محسن داول په صحیح طریقه او روغ رمټ لري رسول شوی او یو اخیرا نه خبره ستا کومه چې زما کار